هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جراند دوستان الله تعالى دي بريجور روبست دوستانو حرکت مو کی و طرف ته روزګان خواته روزګان و طرف ته زو روزګان ولایت دهراوت لسوالی کی توزی لرم د 1.8 د خاصه هم چې سل نفر د پاره توزی د سل نفر ته شی ورکی 1.8 ګروف نو سروانی هغه خواته په دواګانو کې مې ساتي دوه ورته کوي السلام علیکم ورحمت الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف إلا بكتاب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستان الله تعالى دي بجلو روغ بيست دوستان روزگان ولاية تراوري سيدو روزگان ولاية تير بازار تم نو 15 ساعت ممزل وكي زوروانيو في الحالة فشلميكو نو پښلمې ما بعد بیا تقریبا 2.5 ساعت 3 ساعت مزل لرو یا خپل در مقصد در ځای فرید د جراوت بازار ته چلته متوزه ده نو دوا وی کوي په دوا وخت مې اچا عند الله بينك انت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها الا الله قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جراند دوستان الله تعالى دي بريجولو روغ بيست زمر سفر خو دردا مال پر الحمد لله شوسو بخير ورسد الجراوت ان سبا د خیر متوزیده نن مده کارټو ته زیاده کارټونه وشو سبا د مواد ته زیاده کو سلام علیکم سړی وزر څنګه ته جوړ ته ورو په خیر ژوند زموږ د خیر سلام دې شې جوړه رور دغه د اسلامي مسلمانان زکات ته د مسلې کې وسیږه او زکات راستولې ده د روزګان ولایت د راوت رسولي ته نو په وو کې تاسو ته هم استحقاق درسیږي چې دغه دغه کارت کې کارت د ځان سره وساتي وخت او لمبر او هر څه به نشته په ورځ په نشته ده په ورځ باندې د سمد دی کور ته راځي دا دغه د سمد دی کور ته راځي په ځای په شي مو یو څه وخت هم پر نشته ده څه دې څه دغه کارت کې وخت پر نشته ده وخت هم نشته ده په تم پر نشته ده ځای پاره چارسه تر زړه پر شي مو یو څه
کری سر در سلیمیش تو مسلمانان دخوا سر لغو زکات کی نو در روزگان ولایت در اوت مسلمانی تم راوری در سمت دیپ کور کی دکتر تو وقت تم پر نوشته که اگر تو را بی سر پشه بیس در سلیمیش تو مسلمانان دخوا سر لغو الو داغ کاتی اول کور روزگاری لات دیر اوت مسالی که موج میشه کور و دان داغو زکاتی پات تو نمبر تیمش میره وارش میشه بیا لابد سه وقت میشه دوستانو پر روزگاری لات که منون دو هم اش بدن خریداری موکل سبب توزیع دفتر سبب متوزیع دم فرقی مواد واخستن غیر دکاندار دی بیل براواخو ما احراك بهذا ان يكبر قدر دغ موبيل دي شبر كلمة شان مران ولا انو سبا مو ان شاء الله تعالى توزيدا دو غاني كوي با دو غانو كميات سفي السلام عليكم ورحمة الله سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله قصص لا تكشف إلا بكتاب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جران دوستان الله تعالى دي بجر جلو روغ بيست در سلية ميشت مسلمانان دخوا سخط توزيه ده روزگان ولايت دي روات الاسوالي كي انو پا کم کلی كي چيز مش توزيه ده دغا دري نفر اجي صحبان ده دغا کلی مشرانده نو د دې سر معلومات کو د کلی په مبارک معلومات سره کو څنګه په دې کلی کې ژوند او زندګي څنګه د غربت د خلکو اقتصاد څنګه دی اجي سب څنګه په دې کلی کې د خلکو ژوند او زندګي څنګه ده دا کلی خو ډېر ستړي کړی دی ام جنگو ستړي کړی دی ام وچکالي ستړي کړی دی په دې کلی کې داسې خلک ستاسو چې پر دانو کورو باندې زیری کوي ډوډۍ ورکوي داسې ستړي دي اغه خلکو ته دې مختلف افکار او اواز ورکړي چې دغه شی دلته راستولې دي ته دې مختلف اواز درکړي چې تاسو دغه دغه تر راستولې دي دا ډیر ستړي خلک دي ډیر مظلومان خلک دي ځکه د جګړو د لاسه څو کاله تورې وي ام د وچکالۍ د لاسه او بنه لري کوټ کور خلک دي در بدر دي خدای پاک دې تاسو ته مې وزونه درکړي اغه خلکو ته مختلف افکار څنګه دې سب دلته خیریه بنسټ په د دروت لسالي او چرشنو لسالي کې یو خیریه بنسټ فعالیت کوي نه کوي راغلی دي مخ کې یو چا پښتنه کړې ده یو شی درته راوړی دي نه دي درته کوم داسې ښه شی دلته نه دی راغلی سره دغه رقم مرسته خو چې دغه جې راوت سوی دي نه دی راغلی لکه دغه تش و سره وړی ده په دغه روژه مبارک خلکو ته روژه ماتور کړې دي موږ درته اورېدل دا نه دغه سپینجری سولو په دغه ولسوالۍ کې موږ نه دي اورېدل چې شاو چاته روژه ماتور بلته ستاسې د موسسې له طرفه څه چې پرون روژه ماتور مو ویښه سو نن دغه څه کور شی دی او دا بیخي ښه یعنی ټول خوشاله دي درسره مخکې کم خیره بنسټ ولا نه دی راغلی نه دا رقم نه دی راغلی لکه تاسې السلام عليكم مسلمانان تدوي كوي شي تسويات كراس هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله دوستانو دا ون ویژن ایر د خاصخه په روزګان ولایت د راوت لسوالی کې توزیوه د سلیمیشت مسلمانانو زکات ته نو چې د راوت لسوالی ته مروړي دلته مو مستحقینو کورنۍ ته د هر یو برخه ورسپارلې ده چې شپږ کلمه شان دي په هغو کې شپږ کلمه شان دي چې شل کیلو وړه دي اور اورج دي درې لیټر غوړې دي یو کیلو چای دي
خرما ده 15 کیلو بره ده دا اصلي میشتو مسلمانان د خو زکات او چې دغه دوستانو ته دغه دوستان ته هر یو تخپل برخه ور رسیدل مستحقین کسانی ولا تعالی تاسو ته خیر درک کورمو ده تابک حين تر الله ورور دغه د اصلي میشتو مسلمانان د خو دغه زکات دی چې دلته برزګان ولایت دی راوتې سلی کې مو تقسیم کړي چې په غوږ دغه برخه تاسو ته در رسیدل چې پښ کلمه شه دي تاسو سفاری کوي ژوند زندگی مو څنګه دی اقتصادي حالات مو څنګه دی بلې کور مو دان اقتصادي حالات مو لا کس مې بس روزانه والا خلک کله روزانه پیدا شي کله نه پیدا کیږي نور په کور کې څو نفر است د کور سرپرست وزنې سرپرست ک نور کور وزنې سرپرست زما تقریبا لستنه په یو کور کې گزاره کوم بس په دغه روزانه مو ژوند دی اسلام مشتم سمانان ته دواګانې کوي چې تاسو یې په یاد کړئ تاسو ته شعر ورسوي عند الله بينك انت وبين قران سرپرست یوازې ته زموږ ورته زموږ بس کوم ستړي حالات روزانه ولا خلګ انو کور ودان د برسته وصوله ان شاء الله خوشاله کور ودان سره مشتم ولا الله تعالی دې ته خیر ورکړي او فقط زر ورکړي چې تاسو یې په یاد کړئ نو د اسلام مشتم سمانان د پاس خدغه زکات او چې پخې کې دغه برخه ته ضروري سپاس کلمه شې دي په زکات کې قبل اجي صاحب دغه د اسلام مشتم سمانان د پاس هم کومه کوچ تاسو سره دلته بدیرو تل سوالي کې وسو بله سپاس کلمه خوراکي مواد دي تاسو اجي صاحب کورنۍ څو نفر است لري د سودا د کورنۍ سرپرست وځته سم مشکلات لري کاروبار د چشکوي دا د خوډیره کمزوري ده نو په وطن کې ډیره کمزوري ده یو شکایت ده د دوی سره ډیره مننه مو په زکات کې دا قبول کړی دی خدای تعالی دې ته واسو ورکړي چې سل واره د غنور کوم کوم مشتره وکړي ان شاء الله تعالی روزانه والا خلک غیر روزانه پیدا سه غیر مسه پیدا نو ډیره کمزوري ده د سوار لس نه پر خپل کور کې تر ځان مشر نه لرو اجي صاحب څنګه دې مخکې هم داسې څوک راغلي ستاسو سره کومکونه کوي نه دي کړی چا زموږ سره کومک نه دي یعنی دې ولسوالۍ ته مخکې د خیریه بنسټ ولا یو خیریه بنسټ ولا یو مسئله څوک نه دي راغلي نه دي راغلي چا هم کومک نه دي راغلي اولین ځل دې چې موږ راغلو دلته سره راغلي تاسو ډیر ډیر مننه مو په دقت کې کړې دي الله دې تاسو ته ثوابونه درکړي بس مننه دوی ورته کوي د سلام مشت مسلمانانو ته دوی کوي په دواګانو کې یو ساتي تاسو د فارې د تکلیف استلې دي تاسو د شی برابر کړی دي خپل فکر دي په دې لپاره زړه کې ضرورونه په ماکو کې کور یو دان ډیر مننه اجي صاحب تاسو د چی شکار کوي کورنۍ څو نفر است ژوند زندگی مو څنګه ژوند زندگی چې کاس استودیا د بل اخلاقه بابانه او دغه مو خون بالا خو دا ټول کې وته نه د دې په ما په سر بالا خو سفر اچ زم بالا خو ګرغه روزانه ولا ژوند دې ساتي په خلاص او دغه د اصلي مشت مسلمانان د خاص زکات دغه زکات او چې پغو کې دغه برخه تاسو ته ضروري رسیدل په زکات کې قبول کې چې پښ کلمه شان دی هل لك صدقات تخفى لا يعلمها اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان صدقات لفقراء والمساكين دا زکاتونه چې دی دا هغه مسلمانان لپاره مستحق دي چې هغه مسکینان دي هغه فقرا دي شي نه لري او دا زکات خاص مسکینانو لپاره مستحق دي هغه ته باید ورکول شي او هغه کسان چې خانان دي هغه ته صحت نه لري باید هغه ته ورکول نشي دا زکات دا ډیر ثوابونه لري دا خاص مساکینو حق دي او د فقراو حق دي ول الله جل جلاله په دې آیات مبارک فرمایي چې دا زکاتون د مسکینانو او د فقراو د پاره مستحق وي دا غو د پاره دي محمد علیه و اصحاب اجمعین اللهم اغفر لي واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأقربائنا وأجدادنا وأخواننا وأخواتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا لنا ذنوبنا وقينا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد عليه وصحبه أجمعين وارحمنا بكتابك حين ترى الله ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله ها
هلك صدق الله هلك سر عند الله هلك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف إلا بكتابك فلك ورسه دي خدای دي خير وي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ګران دوستان الله تعالی دې ګړي جوړ روغ بست ژوند زندگی خیر تیریج روزه مبارک به در دامه له پوری په خیر دوستانو راغلی روزګان ولایت دهراوت لسوالی ته توزیم وکړه د دنیوي کسانو ته مشي ورکی د سلیامیش مسلمانانو د فزخه د غزکاتو چې هر نفر ته مشپش پش کلام شي ورکی هر نفر ته مشپش کلام شي ورکی چې پاغه کې شل کیلو وړو 15 کیلو ورجوي 15 کیلو براو غوړی و 3 لټره خرما و 1 کیلو او دغه چای وي الله تعالی تاسو ته اجر درکې په فاک د خیر درکې نو مشتبزه هم خلاص اسو هل لك سر عند الله بينك